دا یو ورو سوال کړی دی وزي چې په مانځه ودرېږم ما لا ګرمي ډېر راځي مانځه نه بهر نه راځي چې د دې به څه حل جواب اول دا یاد کړئ ګوره الله رب العزت د هغه مؤمنانو شان قرآن کې بیان کړی دی چې هغوی په منځه کې په خشوع سره ولاړ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون خشوع او رسول صلی الله علیه وسلم د دې باره کې خبره کړې او بیا رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره هم ذکر کړې چې یو خاص قسم شیطان دی چې هغه په انسان باندې د لمونځ خرابوي ستا څه خیال دی چې ته په منځ کې ولاړې د الله سره به دې رابطه مضبوطې تلاوتونه به کوې جړاګانې به کوې دعاګانې به غواړې او شیطان به ته بري ښکلی مثال به دا والا اوس موږ دلته درس کې ناست یو څه کم ګنټه زموږ درسي که د دې په ځای موږ یو 10 ګنټې بهر باغچه کې کښېنو څه مو خیال دی په طبیعت به ناست یو څوک به وایي زه تنګ شوی ماله خوب راغی نه هوا مزیداره ده او سړی لږ ساه مزاد کړي پکې ډوډۍ به وخورو ګپ شپ به ولګو دروغ به ووایو غیبت به وکړو څه ناروا کارونه به وکړو څه تصویران سیلفیانې به وباسو ښه نو سهار خو ته کار له ځې دا خیر دا منځ کې پکې ترتیب جوړېږي خو چې دلته ته راځې توسې ایمان غواړي ځکه چې زړه ته سل خبرې راشي نن لږ په ملا مې درلی نن لږ طبیعت او پلانې راغی الله نه راغی ښځې دا ووي بچو دا ووي مور دا ووي پلاني ده دا څه وجه ده وجه دا ده چې دلته شیطان تا نه پرېږدي نو مونځ کې چې اګرمي تا نه راځي که خیال هم کړی قرآن تلاوت سړی شروع کړي اګرمي راځي دا قرآن بند که فیسبوک کولاو که بیا دې تل اګرمي راشي سترګې داسې سرې شوي لکه وینه خو فیسبوک ته به پروت وي ټیک ټاک به ګوري په توره تیاره کې لکه نظر یې دله تباه کړو دین یې دله تباه کړو پیسې یې دله تباه کړې صحت یې دله تباه کړو بس دی بنې کا نه خو چې کله معمولي خوله داسې واضح کړي او دیني کاري بس لت کوپړي روالې روان شي بیا بس دا طبیعت مې لږ دغه غونته کې دی شیطان ته داسې په آرام کو نه پرېږدي ته څه وایې چې لکه شیطان به تا داسې وټپوي چې شاباش منزله ښه زور ورکړه نه زما او ستا اصل کې مقابله روانه ده شیطان سره او دې شیطان کله چې زموږ نیکه آدم علیه السلام پیدا کېدو په هغه وخت کې الله سره قسم یې خوړلی او الله ته یې ویلو وایي زه به دوی د نیکې لارې نه اړم زما او ستا مقابله ده د داسې شیطان سره چې هغه ښه صفا ویلي چې زه به یې ګمراه کوم خو په موږ کې ډېر کمقلان داسې دي چې په دغه دشمنۍ پوه شوي نه دي او عجیبه دا ده اوس که یو سړی راشي یو زموږ په کور حمله کوي ډاکو دی غل قاتل ته به څه کوې ګورې به خاندي به دفاع به کوې او کیدی شي څه شي کیدی شي په دفاع کې څه شي مړ شي هېڅ خبر نه مړ دي شي دنه بچي دي دنه ښځه ده زما کور دی مال دی جیداد دی څنګه شریعت وموي چې دا سړی شهید دی او دا شیطان دشمن چې لګیا دی ستا دا ښځه ګمراه کوي ستا دا بچي د جهنم په لار راړی ته یې د جهنم په لار راړولی دې ته زموږ خیال نشته دا ډاکو که کور ته راوړېدو خو دی به وختي طور زمانه څه ویسي که نه کیدی شي څه وخت بعد دغه نقصان بیا د دې جبر وشي او موږ الله نورما الله کړي که نه او که د شیطان په لار روان شوې هر څه دې لاړو تباه و برباد شو نو ځکه تاسو ته دا ووایم چې د شیطان یوه طریقه دا ده چې انسان کې سستي راولي کله عبادت کوي نو د هغې د لاسه سړي ته څه راځي اګرمي راځي نو ادب دا یاد کا حدیث کې راځي
چې کله په تاسو کې یو سړی اګرمې ولا ورشي په یو روایت کې راځي فی الصلاة په مانځه کې دا مسله د مانځه لپاره هم ده او بهر مانځه لپاره هم فلیقضي ما استطاع نو چې څومره د ده کوشش یې دا دې څه کړي بندي کړي ختمولی شي نشي منګ یعنی بندولی شو کنټرولولی شو خو بالکل یې ختمولی نه شو دا مطلب دی د حدیث لکه اوس سړي له اګرمې راغی دې سره څه کوې که ته په غاښونو زور هم کړي بیا هم کېږي خو دننه وشي که نه نو تا ته رسول صلی الله دا نه دي ویلي چې جړلې نه ختم کړه خو نه ختموي کار وشو خو تا ته وایي چې حتی اوسه کوشش وکړه کنټرول یې کړه ابا خوله به ووایي یاره دومره پې سړی بدښکاري کوي که دا چل دي زما په مجلس کې وکړو زما په بیټک کې وکړو زه دا خپله بې ادبي ګڼم او که ستا په بیټک کې چا وکړو ته به بې ادبي نه ګڼې الا هغه چې څوک په خپله دې کې واقعي نو هغه وایي ځه هسې زموږ د پاټۍ سړی دی خو چې سړیتوب پکې او دا ادب ورته یادي او د هغه په مجلس کې ردا چل وکړو او پې خفه کېږي نو چې الله مخې ته یې کې بې ادبي به نه یا اډرقې اوس ته د یو کس سره خبرې کوي او دا خوله ته داسې واضح کوي څومره بې ادبي ده کوي یې باز د دې ادب نه یې خبر یا اپرنجې سم داسې دا دیوالونه وخوځوي بې ادبي نه ده د انسان بې ادبي نه ده که دا نه ده دا نو دا به د الله بې ادبي نه د الله د کور بې ادبي به نه درغه تعالی اګرمې طریقه دا ده چې کپړه کېده کپړه په خوله کېده کپړه نشتی لاس کېده او غاښونه بند که حتی الوسه کوشي که بند کړي وی رسول الله وسلم وی دا د شیطان د طرف نه ده اوس دلته یو سوال زړه ته راځي او زه ګوره په سوال کې سوال دې دپاره پیدا کوم چې تاسو ته فایده میلاو شي یعنې ما ته معلوم دی او زه یم چې ستاسو علم کې الله برکت واچوي او ډېر شي سوال دا دی چې شیطان سړي له اګرمې ورولي زړه ته خو دا راځي که چې دا د شیطان طرف نه شیطان تا له اګرمې نشي دروستی نو بیا څه مطلب شو مطلب دا چې شیطان په دې اګرمي راضي دی او خوشحاله دی ولې دا د سستۍ نښه ده شیطان په دې خوشحاله دی او یو حدیث کې داسې راځي چې خوله مه وازوئ دا یو نو به سم دې دغه ته جوړ کړي فإن أحدكم إذا قالها ضحك الشیطان رسول صلی الله تاسو کې چې سړی دا جوړ کړي شیطان پورې خاندي ګوره یو خو په سستۍ کې واقع عبادت مې پې هم ګډوډ کړو به یې د خولې ته وکړه ګاب خوله به کوله وکړي بل خوله دا دې نه بین راځي د غاښونو پته نه لګي نو ځکه د دې آدابو خیال هر ځای کې ساتئ او خصوصا په منځ کې ورور وایي چې علاج یې څه دی علاج یې دا دی چې تا ته پته ولګي چې دا شیطان په تا دا سستي راولي کوشش کوي ته دې که واقع شي نو شیطان سره مقابله او بل چې منځ ته ننوځي که نه چې تازه ورننوځه تازه به اوس څنګه ورننوځم دا ته پوښتنه کوي تازه دې سي چې ته کله په دې دروازې راننوځې که نه چې زه خپل رب پسې جرګې له روان یم الله ماله اجر راکوي الله زما نه راضي کېږي جهنم نه مې ازادوي چې دا ټولې خبرې ستا مخې ته یي که نه نو په تا به سستي نه راځي خو چې ته منظره دې سره روان یې او ګړۍ ته ګوري چې اوس څو منټه پاتې دي ودرېدو ته او دا که دا امام ودرېدو نو چې دی به ګوره اوږد تلاوت کوي که دی به لنډ کوي بیا جومات کې داسې یو طرف وګوره چې وتو کې منډه کې بیا اسانتیا وي او دا اګرمې نه شو کړل واسې چې راوړېږي درته بلکل نه اګرمې لا وړه خبره دی د اول نه چې راتو د د ملا تیر دی عبادت ته مات دی نو چې ورسره شیطان ملګری شو هغه هر څه پې سم ګډوډ شو نو منزل چې راځي ښه ده جوش ښه د جذبې سره چې زما اوس د خپل رب سره ملاقات دی زه به د هغه نه غواړم زه به تلاوت کوم زه به په تلاوت کې سوچ کوم
نو الله رب العزت دې موږ د شیطان د چالونو او د وسوسو نه وساتي.